نیا ویڈیو کر اسپیشل قدر تھا تھا کوم بیا وای سی ویڈیو نرا لی نادی داس کوٹ گائے دا زم دا دو دونی میں مست کے اول وار دسے دل راغلا سر گڑو پکر تا دن دا شید ایدرم ورتا وای دا دی زرگل اخسر کور دا نا نو دی غجینا غ مکتب کاری گی دا سرک چی دا 3 کیلومتر لری ده دا کته دره ده شین جماعت څخه جماعت ته کوزی مکتب ده دغه جنه 3 کیلومتر لری ده لارم ډیره خراب ده دا خوړی ټوله لار ده دا خوړ ورته راغلی خالی نور لار نه لري لگ مام کرا والا